لونه خو له جهنم نه د بچاو ذریعه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د چا چې درې لونه وي دا پر پیدا کېدو د هغو صبر وکړو او هغوی ته یې له خپل مال او غنانه خوراک څښاک او جامه ورکړه، نو د قیامت په ورځ به هغوی د ده لپاره د جهنم له اوره پرده جوړی شي.